بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. فساد الكلام تعریف یې شروع کړو چې فساد الكلام هغه ته لګي چې کلمه به د ذوف تعلیف نه د نافر الکلمات نه او د تعقید نه بخالی وي. بیا په تعقید کې موږ ویلو چې تعقید په دوه قسمه ده، یو تعقید لفظي دی یو تعقید معنوي دی. تعقید لفظي چې د لفظونو په اعتبار سره پای کې تعقید راغلی معنی مرادی باندې پوهیدو د لپاره خای کې خلل راغلی، یا خو د الفاظو د وجې یعنی تقدیم تاخير پکې وي، حذف پکې وي، او یا ذهن چې هغه د منتقل کیږي د معنا مذکور نه معنا مرادی ته ذهن منتقیدلو کې په منځ کې واسطه پکې راځي. دا یې لپاره دا مثال ذکر کړو. بیا دا ویلو چې لکه د کثرت د فساد کلام لپاره درې خدا خبرې ضروري دي چې دینه بخالوي. په دې سره سره یو کلمه چې دا ولګه د کثرت تکرار نه هم خالوي او د تاب الاضافات هم خالوي. کثرت تکرار لګه پدای کې وتسعدني في غمرة بعد غمرة صبوح لها عليها صبوح لها منها عليها شواهد. نو بری کې د درې زمونږ لها کې هاذ منها کې هاذ او عليها کې هاذ دا دې تراجه ده د اصول ده. ندی کې کثرت تکرار دی او جنا دا کلام مخل بالفصاحت ده. وې دا شان دي چې په یو کلمه کې ډېر زیات دغه راغلی او تتابع اضافات پکې راغلي، یعنی پر لپسې پکې مضاف الیه مضاف الیه راغلي، نو هغه به هم د فصاحت کلام نه خالی وي، یعنی هغه کلام په فصیح نه وي په کوم کې چې ډېر زیات اضافتونه راغلي. لکه دلته مثال ذکر کړی دی حمامة جرعا حومة الجندل اسجعي فأنت بمرأى من سعاد ومسمعي. دلته د حمامه نسبت اضافت جرعا ته شوی دی، د جرعا حومه ته شوی دی او د حومی جندل ته شوی دی، یعنی مضاف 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 ټول مضاف مضاف الیه مضاف مضاف الیه. ندی و نه په دې کلام کې دا مخین بالفصاحت دی. وای دا خبره غلطه ده، د کثرت تکرار دا خبره غلطه ده، تتابع الاضافات دا خبره غلطه ده. ځکه چې د دې په کلام کې کثرت تکرار او دغه کثرت تکرار او تتابع الاضافات که په کلام کې دا مخل بالفصاحت جو په تنافر کې موږ داخل کړی دي، او کدا مخل بالفصاحت نو بیا هغه راتلی شي په کلام فصیح کې. او کته چې دا تتابع الاضافات دا جنن دا مخل بالفصاحت ده، نو بکار چې بیا په قرآن مجید کې نه راغلی. په قرآن مجید کې ذکر رحمت ربک عبده زکریا، نو ذکر مضاف ده رحمت او رحمت مضاف ده رب ته رب مضاف ده کته او عبد مضاف ده هو ته وایي زکریا. واښو به معنی او دا شان کته کثرت تکرار دا مخل بالفصاحت نو بکار چې په قرآن مجید کې نه راغلی. نو په قرآن مجید کې والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها او بیا فالهمها فجورها وتقواها، نو دا ټول بغیر راغلي، نو کدا مخل بالفصاحت په نو بیا په قرآن مجید کې نه راغلی. واښوي وګوره ورته وتتابع الاضافات دا باندې مخ باندې عطف ته چې کلام به خالی د کثرت تکرار او د تتابع الاضافات نه. تتابع الاضافات یعنی چې پر لپسې بګه مضافونه راغلي اضافت شوی اضاف مضاف مضاف له بګه، مثل قوله لغه قول الشاعر شو حمامة جرعا حومة الجندل اسجعي فأنت بمرأى من سعاد ومسمعي. حمامه اوس په دې کې څه چل شوی دی معنی په خپل باندې کړی دی ما وی ففي اضافه حمامه الى جرعا، په دې کې د حمامت صفت اضافت شوی دی صدا جرعا ده، او دا جرعا اضافت شوی دی حومه وجرعا الى حومه وحومه الى جندل. پوښوي وسلکه دا جرعا او حومه او جندلو دا ټکی دی خدا ته پیژنم نو جرعا دا تانیث ته اجرعو قصرها للضرورت هي ارض ذات رمل لا تنبت فيها. وهي جرعا دا حق اسمګي ته ویلېږي چې پای کې واخذ راکېږي شړزمګي بیابان this is شګو لازمګي چې پای کې څه شي راکېږي. و بیا حمامه جرعا حومه الجندل حومه څه ته وایي، والحومه معظم الشيء دیو شی او چتوالی ته وایي، ډیرکې ته وایي ډیرکې ته. جندل څه ته وایي والارض والجندل ارض ذات ارض ذات اجاره، کارجن اسمګي ته وایي کارجن اسمګي ته. والسجع او سجع څه ته وایي هدير الحمام، د حمام کوترې ته وایي، د کوترې आवाज ته. اوس ګوره حمامة جرعا حومة الجندل اسجعي فأنت بمرأى من سعاد ومسمعي.
وای اے کوترې خو کمې کوترې حمامه کوترې ته وای اے کوترې اے کوترې کمې کوترې اے د کاړجنې ځمکې د شګلنې په شګلن ډېرګي اوچت چې کومه کوتره خدي هغه کوترې ته اواز کوي اواز چاته کوي کوترې ته کوي کمې کوترې ته کوي چې ځمکه چې ده که نه دا سره دا کاړجنه ده او پای کې د شګو ډېرکۍ دی د شګو په ډېرکۍ باندې چې کومه کوتره ناسته ده نو د هغې کوترې ته اواز کوي عام کوترې ته اواز نه کوي په کاړجنه ځمکه کې شګه ده او د شګې له پاسه چې کومه ډېرکۍ ده په هغه ډېرکۍ باندې څه ناسته ده نو حمامة جرعا وای اے کوترې د هغه کاړجنې ځمکې حومد الجندلې چې هغه او دغه په اوچت ډېرکۍ باندې د هغه کاړجنې ځمکې په اوچت ډېرکۍ باندې کاړجنې ځمکې ها جرعا څه ته ویل کېږي دغه ته ځمکې ته جواز څه شی نه راکوي کاړجنې ځمکه نو اسجعي یعنی ته سندرې وایه کوترې ته وایي وای اے په شګلنه ځمکه کې د کاړجنې ځمکې ډېرکۍ د کاړجنې ځمکه کې د شګلنې ځمکې په ډېرکۍ باندې چې کومه کوترې رایته وایي اسجعي ته سندرې وایه ولې فانت بمرأى من سعاد ومسمعي ځکه ته په داسې ځای باندې که نه چې زما هغه محبوبه سعاد نومې دی چې سعاد تا ته ګوري او تا ته ستا خبرې اوري نو ته دا سندرې وایه ځکه ستا په سندرو ویلو باندې به زما هغه محبوبه سعاد هغه به خوشحالېږي چې ته سندرې ویلو هغه به خوشحالېږي فانت بمرأى بېشکه هغه به خوشحالېږي بېشکه ته په داسې ځای کې چې لیدلی کېږي مرأه د لیدو ځای کې بېشکه ته یې د لیدو په ځای کې د سعاد ومسعى ومسمع او د هغې د اورېدو په ځای کې لکه پوه شوئ چې لکه ته سندرې وایه ځکه چې ته سندرې وایې نو زما هغه محبوبه سعاد هغه ستا خبرې اوري ته ایني نو چې ته دا سندرې وایې نو هغه به خوشحالېږي لکه پوه شو په دې باندې اوس دلته کې په دې مثال کې ماته وګورئ چې دا سعاد دا فاعل دی دا سعاد سره فاعل دی چې مطلب دا خوشحالېږي وای علامه زوزنی رحمت الله علیه مدخول د مين چې نه دا ګرځولې دی مفعول او هغه وایي چې ته په داسې ځای کې چې ته اینې دا سعاد ته اینې او د سعاد خبرې ته اورې نو ته سندرې وایې چې ته خوشحالېږي نو ته خو په دې باندې خوشحالېږي دغه مطلب ټول غلطي کې کنه ها نو چې د سعاد فاعل دی چې ته په داسې ځای کې چې سعاد ستا خبرې موري او سعاد ته اینې هم نو ته سندرې وایې ځکه ستا په سندرو باندې بس کېږي او خوشحالېږي لکه پوه شو دې باندې اوس ګورئ وقوله فانت بمرأة اي بحيث تراك سعاد يعني ته په داسې ځای کې چې ته اینې باندې سعاد وتسمع صوتك او هغه اوري ستا اواز لکه پوه شوي یقال فلان بمرأة مني لکه ویل کېږي چې پلان کې په داسې ځای کې چې زه اینم هغه ومسمع اي بحيث ارى واسمع په دې ځای کې چې زین موضوع اورم وای قوله کذا فی الصحا ودا رنګ بساګ لیکل دي فظهر فساد ما قيل وای په دې سره ظاهر شو فساد هغه چې ویل شوی دي چا ویل دي علامه زوزنی رحمت الله علیه ویل دي چې معنا د دې دارا ان معنا دې دارا چې انت بموضع ترين منه سعاد وتسمعين كلام چې ته په دې ځای کې چې ته اني سعاد او ته اني کلام دا ته اوري کلام دا وې دې خبره نه وفساد ذلك او فساد لري مما يشهد بالعقل والنقل فدې باندې گواہی کوي عقل او نقل ځکه چې ته په دغه ځای کې کنه نو ته د کوترې د خوشالېدو څه مقصد شته من خو دا وایي ته چې وها چې ستا په چغو باندې ستا په سندرو باندې څوک خوشاله شي سعاد خوشاله شي لکه فوش دې باندې وفيه نظر مطلب دا دی چې لکه کم کسانو چې وایي چې د فساد کلام لپاره کثرت تکرار نه او د تتابع اضافات نه خالق کېدل ضروری دي نو دا خبره به دې کې سره نظر دی ولی لان كل من كثره التكرار وتتابع الاضافات لکه هر یو د کثرت تکرار او تتابع الاضافات نه انسقل اللفظ بسبب على اللسان کچره د دې د وجنه د تتابع الاضافات د وجنه او د کثرت تکرار د وجنه کدا لفظ بجاو باندې ګرانېدو نو فقط حصل الاحتراز عنه بالتنافر نو بدای سره حاصل شو احتراز د دې په تنافر سره والا وکنا فلا يخل بالفصاحه دا بیا خلل نه ورته فسکه بفساد وكيف ويسنغ بدا تتابع الاضافات او كثره التكرار دا مخل بالفصاحت وي وقد وقع في التنزيل مثله هذا چې په قرآن مجید کې راغلي دي مثل دا بقوم نوح مثل اضافت دا تشويله دا اضافت قوم تشويله قوم اضافت سره شويله نوح او بل وذكر رحمت ربك عبده نو ذکر اضافت رحمت ته رحمت رب ته رب کتا
او دغه چې کوم دي تتابع د کسر تکرار ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها نو که کسر تکرار مخیل بالفصاحت په نو بکار چې په قرآن مجید کې نه راغله خو شوي د فصاحت کلام نه واخلا د فصاحت کلام نه ردی ته پورې بس سبا اور ان شاء الله چې چل نور د ډایرک